را باندې اوهو ما ته خو مې دا چې وړه یاد کړي ولېږه چې لالا ترین کوم چې وړه راوړي لکه مړه بل مې بازار کې یو مار ولیدو نه مړه پوره 8000 کس و یار مړه دومره غټ و که نه الو السلام علیکم لالا وعلیکم السلام ولې لکه لالا دا جیبې د وړو ټرک راغلی او زر وړه راوړه څه شی وړو وړو ماله وړه راغلی دي وړو ټرک راغلی بس ټرک راغلی دی لکه د وړو ټرک راغلی دی صحیح ده ته چې کوم که نه زه ورځم په دا دې اوس ورغلم راځئ چې ځو والله چې دا اوس څه شی مړه دومره دکې به کې د کسانو راکې ګرمي یې راله وکړه یاره څه په لانجم دې ځان راویسته د چمنګل ماما څه کوي په دې څادر کې څه راچولي په دې یخنۍ کې پې خوله راغلی ولې چې تپوس دی لکه چمنګل کاکا ولې لکه څه چلې په دې یخنۍ کې د باندې خوله راغلې ده او دا څه دې راچولي په دې څادر کې مړه بس پرېږده یاره بس یو هم ماغه هم داسې هم خراب شوي دومره دکې راله دې خلکو راکړې مړه دا داسې ولې لانجه څه ده دي که خیر څه شه بس چې هر څه دي که نه دې کې ګوتې مه وهه ماته نه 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 مړه مونږ پې هلته چې کوم دی دومره یو بل دکې زما یې سمه نه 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 زما یې سمه هلئ لالا خو مې وړه راوړل لالا راځئ راځئ تکلیف لالا وړه دې راوړل ها اوف وای وړو خو مې دله راوړل بچو خو بس داسې کار دی که نه خبرې لالا څه راوړي دي څه راوړي دي وړې راوړي دي